نه مې په چا پورې تړلې نه په چا پورې زړه ګل رنګ یاره ما تړلې دې په تا پورې زړه د هغه وخت په انتظار مې سترګې سپینې شولې د هغه وخت په انتظار مې سترګې سپینې شولې د مینې یاره څه که وتړې په ما پورې زړه د انتظار د شپې درانه د غم تېرېده بېلتون په دواړه لاسه به څوک نیسي تر سبا پورې زړه د عمر اشنایي څوک په یو وار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي تا څنګه یک تنها په نیمه لاره پرېښودم پښتون خو په یو حال کې هم اعتبار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي نه تا آباد لیدی شي او نه ما ځکه اشنا زمونږ چې اختلاف مشر د ښار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي نه مې په چا پورې تړلې نه په چا پورې زړه ګل رنګ یاره ما تړلې دې په تا پورې زړه د هغه وخت په انتظار مې سترګې سپینې شولې د هغه وخت په انتظار مې سترګې سپینې شولې د مینې یاره څه که وتړې په ما پورې زړه د انتظار د شپې درانه د غم تېرېده بېلتون په دواړه لاسه به څوک نیسي تر سبا پورې زړه د عمر اشنایي څوک په یو وار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي تا څنګه یک تنها په نیمه لاره پرېښودم پښتون خو په یو حال کې هم اعتبار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي
نتا آباد لیدې شي او نماز کاشنا زمونږ چې اختلاف مشر د ښار نه ختموي ګیلې واروي خلک روزګار نه ختموي د ژوند شوګیرونا بے قراره سړی مري جانانا ستا د ستړي انتظاره سړی مري جانانا ستا د ستړي انتظاره سړی مري د ژوند شوګیرونا بے قراره سړی مري ستا مینا کې ژوندون ستا په نظر کې قیامتونه ستا مینا کې ژوندون ستا په نظر کې قیامتونه هم ستا د مستو سترګو د خماره سړی مري هم ستا د مستو سترګو د خماره سړی مري جانانا ستا د ستړي انتظاره سړی مري د ژوند شوګیرونا بے قراره سړی مري بیا برانا شي بس خو یو وارو د ماشومتوب ژوند څه مزیدارو بیا برانا شي چې لاړو تیر شو نه هیرو ما نه رانه هیر شو لکه یو خوبو چې په رفتارو د ماشومتوب ژوند څه مزیدارو ما د جنګ صفونه کړم ما د جنګ صفونه کړم د امن اعلان وکړم څوک د سولې مونځ کوي چې زه یې اذان وکړم څوک د سولې مونځ کوي چې زه یې اذان وکړم جنګ د اویاو هرو سره دارې دې سر تورې کړې جنګ د اویاو هرو سره دارې دې سر تورې کړې جنګ نور مې پرېږده چې جنګ نور مې پرېږده چې لږ رحم په ځان وکړم څوک د سولې مونځ کوي چې زه یې اذان وکړم د بېلتانه د لمبو دشتو ګلدامانه نه وه زندګي ستا د یاد نه غیر پکې اسانه نه وه د بېلتانه د لمبو دشتو ګلدامانه نه وه زندګي ستا د یاد نه غیر پکې اسانه نه وه د غرونو لاره وه پر پیچه خو چې ستا کلي تتله د غرونو لاره وه پر پیچ خو چې ستا کلي تتله ځکه خو ماته وه اسانه جانه ګرانه نه وه ځکه خو ماته وه اسانه جانه ګرانه نه وه زندګي ستا د یاد نه غیر پکې اسانه نه وه وطنه لاس لاس کې څو کسانو کور ته یوړې وطنه په لاس لاس کې څو کسانو کور ته یوړې خانانو کور ته یوړې نوابانو کور ته یوړې راځئ د سردرو د سره دا تماشه وکې راځئ د سردرو د سره دا تماشه وکې د باز د پنجو غوښې مو کارغانو کور ته یوړې د نن نه پس په نوې چاره کوم د نن نه پس په نوې چاره کوم ستا په کافر زړه کې بلاره کوم زما بچي چاته محتاج نه شي زه مزدوري له دې دپاره کوم د پښتنو په درد چې چا جړلي زه اعتماد په ټک تواره کوم چې شعور په لایګام دی نو لایق د احترام دی خلک وختل سپوږمۍ ته
خلک وختل سپوږمۍ ته زما قام په کوم مقام دی د تعلیم پوهې د لاسه عظمتونو ته سلام تا که ډېر کړی دی د ځان را غونډولو کوشش، ما دې هم کړی دی مدام د خپلولو کوشش. او هغه نظر چې مې ګڼلی دی ټکور د ځیګر، هغه نظر کړی زما د سوځولو کوشش. او ما د هغه د خوشحالو دپاره هر څه کړي، ما د هغه د خوشحالو دپاره هر څه کړي، خیر که هغه کړی زما د جوړولو کوشش. چې زه له یارې له غربته کور ته راشم، ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم. زه له یارې له غربته کور ته راشم، ځان ته ډېر یم ملامته کور ته راشم. په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم. په دې شکر چې مې مور او پلار ژوندي دي د بېبې د برکته کور ته راشم. او کله کله راته چغې وهي راشه، کله کله بې مینته کور ته راشم. کله کله راته چغې وهي راشه، کله کله بې مینته کور ته راشم. او دیوالونه یې زما په شانتې وران دي، نازک لاله دیوالونه یې زما په شانتې وران دي، زه د ځان په شان بېچته کور ته راشم. لا شجر دی د یاد هغسې باردار دی، په ناتوان وجود مې داسې بلا بار دی. او سل یې کړی د سودا مو د سرونو، په ظاهره چې مکم سړی غمخوار دی. د مجبورۍ د خېټې نه چې کله جدایي پیدا کېده، د مجبورۍ د خېټې نه چې کله جدایي پیدا کېده، زما یو غم نه و د غمونو نه بچي پیدا کېده. دلته د فرعون راښکلي کرښو کې د ژوند مهلت به نه و، دلته د فرعون راښکلي کرښو کې د ژوند مهلت به نه و، نو دلته کې د میندو نه په کم جواز سړي پیدا کېده. ته د حشر په میدان تا کې نشته څه ایمان، ستا دماغ د سر نه وتي ملګرې د شیطان. بجنډا د دوزخ نیسې د سانډا عمره به تشې، په دوزخ کې به سانډان ورته واچوي پیزبان. ستا دماغ د سر نه وتي ای ملګرې د شیطان. نمرود د وخت به پیژندلی نشي، نمرود د وخت به پیژندلی نشي، چې په سترګو د خلیل چاته کتلی نشي. د غم خبر چې په کوڅو ګرځوي، د مینې حال هغه راوړلی نشي. مینه په ګرانه کېږي ما نه پوره به یې نشي، محبت ګران کار دی راته خیرې ونه کړي. مینه رڼا د ژوندون، مینه سکون او استون. مینه رڼا د ژوندون، مینه سکون او استون. مینه چراغ دی د شپې، مینه سپوږمۍ وګڼه. مینه د انور ځلیږي غم د تیارې ونه کړې، محبت ګران کار دی راته خیرې ونه کړې. چې پشته کور کې د کوره در په در وي، بل به څه موړ کړي په خپله چې نهر وي. چې د کار نه وي لښکرې دې په خیر شي، چې د کار نه وي لښکرې دې په خیر شي. مونږ له یو سړی په کار دی خو چې نر وي. صدر ته وښوئ که نه ژوند یا بس تیر کړو، صدر ته وښوئ که نه ژوند یا بس تیر کړو. په ازادۍ کې ازادي که غلامي دې وکړه، او زما دې هم کړو ځان پردي د هغه خپل شوې که نه. زما دې هم کړو ځان پردي د هغه خپل شوې که نه. د چا دپاره را سره چې دشمني دې ړانده هم دي کاڼه هم دي، ګونګیان په ژبو دي د مرګ په خوب لا اوده هم دي. او مطلع ثاني ده چې بادونه د هجران که ډېر خواږه دي تراخه هم دي. بادونه د هجران که ډېر خواږه دي تراخه هم دي، مزې د وصال وي لمبې د هجر په زړه هم دي. همونږ د پښتو په حساب وایي چې په دې کلي کې زما یو برخه ده، زه پکې د موټۍ خاوند یم. دغسې مونږ د پښتنو په دې ملک یو برخه ده، نو زمونږ سره ولې داسې کېږي؟ دا ډېره د افسوس خبره ده، او ډېره د افسوس خبره دا ده چې پښتانه به څه علم زده کړي. مونږ وایو چې پښتانه د علم خاوندان شي، نو الحمدلله خدای به تبدیلي راولي. خو خاوندان کېږي به څنګه چې کډه په سر او در په در خاورې په سر ګرځي، نن دلته او سبا هلته او بله ورځ هلته.
دې له خو 11 کاله 15 کاله مستقله زندگی پکاري چې د ماشوم خو 12 پاس کی کړ. نو مون خدا چغې وو چې خدای پاکه په دې کې پوهه راولې، په دې کې علم راولې. خو د علم هره دروازه دوی ته بنده ده، د پوهې هره دروازه دوی ته بنده ده. او د دې چترال نه روان چې او تر د کراچۍ پورې ځای دا زمونږ ملک چې داسې هم ځای او داسې هم ځای، او د هر ماشوم سر چې په بکسه کښېني نو هغه به پښتوني پالشي، چې د هر پښتون سره کښېني. دا ډېره د افسوس خبره ده. او تاسو ته د دې سټیج نه د دې ملکن ادبي کلتوري جرګې په وساطت سره سوال کوو چې دا خفه کېږئ به نه ګورئ په دې خبره چې دا شاعري هم لږ اسانه کې، او په دې کې په دې پښتنو کې پوهه راولئ، بیداري پکې پیدا کړئ، او داسې بیداري پکې پیدا کړئ چې دا لکه د غرونو ودرېږي او دا پښتانه په پردي جنګونو کې دل نه شي او د خپل حق دپاره جنګ وکړي. زما په سرو وینو ګلګونه موږ هم سپرلي غواړو، ګلونه غواړو، د محبت ښکلي وختونه غواړو، زموږ د برخې خوشحالۍ چېرته دي؟ موږ خپل لوټ شوي نصیبونه غواړو. دلته سپرلي سوځي، ګلونه سوځي، زموږ ګل ارمانونه سوځي، حجرې مو سوځي، جنتونه سوځي، د پښتنو ثقافتونه سوځي. چاته د ګل ارمان جړه وکړم، چاته د خوږ زړګي دعا وکړم، بغیر د غم نه مې څه ونه لیدل، څنګه د ګل په خوله خندا وکړم.